تاسو تخپل یو خبر د خپل علاقې وکم یو ډیر خشته ښکلی لک حافظ قرآن د یو جینۍ رشتې وغوښته هغه جینۍ ته مور ووی چې دا پلان کې او یاره دومره ښکلی لک د حسن نه م خشته د قد و قامت نه م خشته د قوم نه م خشته او خشته ښکلی مدېداره ګینه او حافظ قرآن جینۍ ته وی جینۍ ورته وی ښه زه به شیخ کوړی کوم شیخ کوړی دا ګیرې پورې خندا السلام علیکم ملګرو زه ستاسو ورور ستاسو ملګری جنید خان په جنید خان افیشل چینل کې د الله هر کله وایم ویډیو کمپلیټ وګورئ شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس یو وړوکی غونډې بیان دی ګیری پورې چې څوک خندا کوي که زنانه دا کمردانه دی خو چې ګیری پورې خندا کوي د هغې باره کې یو زبردست بیان دی نو ویډیو کمپلیټ وګورئ آخر کې به خپلې خبرې هم کوو نو راځئ ویډیو سره پیل کړو ګیری پورې خندا شیخ کوړی به زه کوم هغه هلک له خدای عالمه ښځه ورکړه خوری عالم خدای وکړه او دا جینۍ یو ګرخرایلي ته واده شو یا سیبه هغه ګرخرایلي به پرې نخرې کولې نخرې ډبوله به او روزانه به مونږ کره راتله او به چې تاسو زما دې خاوند ته نسمې دا ته هغه ګیرې والې د ګیرې ځه بیا خاوند مړ شو بچی پاتې شو او بچی لو پران هغه ښځه اوس په هغه کورونو کې لګیا ده پردي خدمتونه کوي د هغې هلک د ښځې خدمتونه کوي جامې ولیندي هلته ځي راځي هلک خوشحاله دی ښځې عالمه ده خدای ولې بچی م ورکړل دا زمونږ د قوم سوچ دی دا زمونږ د ښځو سوچ دی ګیرې ته سپک قرآن ته سپک مدرسو ته سپک جوماتونو ته سپک یو ګورې زه تاسو ته یو خبره کوم ټول مسلمانان دلته الحمدلله مونږ ناست یو زمونږ الله او د رسول باندې ایمان دی او دا مو عقیده ده ما ده باندې وختي ده خپل عقیده ښکاره کړه چې زموږ ارسه ده چا په لاس کې دي د الله په لاس کې دي دغه مدرسې دي چې دا کومه کې زه ناست یم د مدرسو سره به مینه کوې ښه انشاءالله انشاءالله ډېرې زنانه داسې شته چې هغه ګیرې نه نفرت کوي خو ډېرې داسې هم شته دی چې واده نه پس په خپل خاوند باندې ګیره پرېږدي داسې ډېر ما کتلي دي چې واده نه مخکې د هلک ګیره نه وي او واده نه پس ولا کور والا وای یا دا خپل مرضی وي خو ډېر الکان واده نه پس ګیره هم پرېږدي نو شته هر قسم خلق شته په دنیا کې که زنانه دي که مردانه دي هر ټایپ هر سوچ والا خلق شته خو بیا ګیرې پورې خندا کول دا ډېره نامناسبه خبره ده زموږ د حضرت محمد صلی الله علیه ول وسلم سنت دی او بل الله پاک دې موږ ټولو ته ګیرې پرېښودو توفیق راکړي زما خپله هم نشته خو خوښه مې ده انشاءالله پرېږدو به ټول مسلمان به ګیره پرېږدو مخکې بیان محبت به کوي بالکل دا علما سره به مینه کوي دا قاریانو سره به مینه کوي حافظانو سره محبت به کوي کمې به وي په مونږ کې په کېږې ما مونږ مولیانو کې به ډېرې کمې وي مونږ خو د دې معاشرې خلک یو کنه مونږ خو د اسمان نه نه یو راپروتې کنه خو د دې معاشرې د پلارانو نه پیدا یو د دې معاشرې د ښځو نه پیدا یو هم ستاسو ډوډۍګانې مونږ خورو خو چې تاسو پخکړي دی هغه مونږ له راوړې نو که ډوډۍ د ارامه ده نو مونږ کې به مغه اثر کوي او که لاله ده نو مونږ کې به مغه اثر کوي تاسو معاشره کې مونږ واړه لوی شو تاسو سره م ژوند تیر شو بچو م تاسو سره ژوند تیر پلارانو م تاسو سره ژوند تیر نو مولیانو کې به خامخا کمی وي حافظانو کې به خامخا کمی وي قاریانو کې به خامخا کمی وي کمې وی کار سی وی خومنګ بګور الیمان چې سومره دی لکه د عالم مخله اسم قتل چې کم دی نو دې کې ثواب دی څنګه د مور پر مخله قتل ثواب دی اسی بیسه نو دا غره صرف مخله قتل خانه کابل قتل او عالم مخله قتل دې کې ثواب دی د قران حروف لکتل دی کې اسی بیسه الله پاک ثواب کې خلې او بل ګیره چې رچا په مخ باندې وی نو الله پاک خپل ویل دی چې ګیر نه مال حیا راځي نو بیا تاسو خپل سوچ کوئ چې یو کس په ګیر په مخ باندې ګیره وی او خشتا علم وی خ نیکمل جون دي تیر کړی وی د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په تر طریقو باندې جون تیر کړی وی نو چې کله الله پاک ته مخامخ شنو تاسو وی الله پاک باغه سره حساب کتابو کې الله پاک سومره غفور رحیم ذات دی داغه الله پاک داغه ګیر نه الله پاک له حیا ورزي ان شاء الله قیامت پرواز دا صرف زه اسی یو جست نارمل خبره کوم داسې حدیث مدیث کې نشته او نه ما سره دومره علم شته خاص یو خبره د مطلب موکا چې لکه داسې وی چې الله پاک د ګری نه حیا کوي نو تاسو خپل سوچ وکړئ چې قیامت پر ورځ بچا علم وی څوک چې سره علم وی علمی کړی وی حافظ وی قران شریف ویلی وی او داغه په مخ ګری نه الله پاک پر هغه نه حیا نه کوي بالکل به کوي نو دا یو شاډون ته ویډیو وا موږ د پکاره چې د علمانو د مدرسو قدر وکړو ځکه دا خلک تګیا دي زموږ د بچو تربیت کوي زموږ تربیت کوي زموږ اصلاح کوي لګیا دي نو دا یو شاډون ته بیانو د کری بارک شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب امید لرم ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي د نور ویډیوز کتلو لپاره جنید خان افیشل چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او کمنټس باکس کې موږ سره خپل رائے ضرور پیش کړئ والسلام